بخيرنا. تاسو بودي او زو دلتا عجیب و غریب حسابونو کتابونو باندې اختیم لکه دا حساب کتاب مې کړو چې یوه ښځه خپل خاوند له په شل کاله کې څومره کار کوي، امریکې ته به سړی په څومره ورځو کې پیاده ورسي وغیره وغیره. داسې حسابونه کتابونه اوس مې یو نوی حساب کتاب را پیدا کړی دی ستاسو وړاندې. اکدمه په روس کې یعنی په رشیا کې یو یونیورسٹی ده، پوهنتون دی، جامعه ده، او دا دومره غټه جامعه ده، ام وی لومونو سټیټ یونیورسٹی. دا دومره غټه یونیورسٹی ده چې دا 780 فوټ اوچته ده د ځمکې نه، دومره دنګه ودانۍ ده، 32 منزله ده، 2.5 چته، او په دې کې دومره کمرې دي که نه، دومره کلاس روم یې، دومره کمرې، دومره د مینجمنټ آفیسز دي. که یو سړی په دغه یونیورسٹی کې دننه پیدا شي، دننه، او یوه شپه پر کمره، په یوه هره کمره کې یوه شپه کوي، نو 109 کاله به د ده عمر شي، او بیا به هم د دې یونیورسٹی په هره کمره کې خوب ونه کړي. یعنی دی پیدا شو دننه، په هر کمره کې د یوه یوه شپه تېری، او د ده 109 کاله عمر شو، بیا به هم دی د دې یونیورسٹی د ایم وی لومونو سټیټ یونیورسٹی په هره کمره کې شپه تېره نه کړي. دومره ډېرې کمرې دي پکې. د کمرو اندازه تقریبا 40,000 ده، او 787 فوټه دا یونیورسٹی اوچته ده. دا په 1935 کې مکمل شوی ده، او دا شروع شوی په 1949 کې وه. صرف او صرف په 4 کاله کې دا یونیورسٹی مکمل شوی ده. دا حساب کتاب خو ماجد خان خیر لګولی و، دغه نه مې کاپي کړی دی، خو بیا هم زه هم خپله لګیا یم داسې عجیب و غریب حسابونه کتابونه به تاسو سره وخت په وخت شریکومه، په دې هیله چې تاسو بیا وړاندې نورو سره شریک کړئ. فائده نو معلومات دي او انټرسټینګ دي، د خلکو پکې دلچسپي دا په روس کې دومره غټه یونیورسٹی، د دنیا په غټو یونیورسٹیانو کې په دا شماري چې ستا 110 کال عمر شي، او بیا هم ته په هره کمره کې شپه ونه کړې، نو دا غټ قوتونه، دا ترقی یافته ملکونه یا معاشي طور طاقتور ملکونه، د دیو بنیادی شات هم دغه د زده کړو، د یونیورسټو، د کالجونو، د سکولونو، د علومو او د فنونو اسانیانې ترویج او اصول دی، نورې سم نه کورم ودان چې شریک کا.